دوستانو نن در سره د ټیک ټاک داسې ویډیوګانې شریکوم چې په کتلو به تاسو په هغه خلکو لعنتونه ووایئ. د ټیک ټاک حقیقت څه دی او نن سبا پرې جینکئ ولې داسې بې حیایي خوروي، دا ټول حقیقتونه در سره شریکوم، په خپلو سترګو وګورئ. نن سبا چې د ټکنالوژۍ دور دی او د دنیا نورو ملکونو ټکنالوژۍ نه مثبته فایده اوچته کړه، خو زموږ ځوان نسل په داسې بې حیایۍ اخته دی چې د ودرېدو نوم نه اخلي. ټیک ټاک چې یو چاینیز اپلیکیشن دی چې اکاونټ پکې هم فری جوړیږي او بیا خلک پکې خپلې ویډیوګانې اپلوډ کوي. نن سبا زموږ د ټولنې ماشوم د انټرنیټ په استعمال باندې پوهیږي، خو چې څومره فایده ترې اوچتول پکار دي د هغې په ځای هغومره د انټرنیټ غلط استعمال کوي. نن سبا مسلمانې جینکۍ او ښځې په خپلو کورونو کې دننه هغه کارونه کوي چې نورې ښځې په بازارونو کې هم نه کوي. تاسو به کتلی وي چې څنګه نیم لوس بدن کې په ټیک ټاک ویډیوز جوړوي او ګډیږي او په ټوله دنیا کې هر څوک ګوري او د هغې نه خوند او لذت اخلي. دوستانو تاسو ته معلومه ده چې اسلام ښځې ته حفاظت په خاطر یو مقام ورکړی، تر دې حده پورې چې ښځې مسجد ته هم د تلو نه منې کړي دي ځکه چې د چا توجه ورته وانه وړي. نو بیا څنګه د امت مسلمه لوریانې په ټیک ټاک باندې داسې بې حیایي خوروي؟ په دې فتنه کې یوازې جینکۍ راګیرې نه دي بلکې هلکان هم پکې گیر دي، هغوی هم جینکو سره ویډیوګانې جوړوي، د دې نه لذت اخلي او کوم خلک چې ګوري نو هغه بیا بیخي د دې شیانو کتلو نور هم لیونی شي ځکه چې هغوی ته هم دې کتلو کې لذت محسوسیږي چې نیم لوسې یا د وجود نمایش کوونکي جینکۍ وویني او د دې ګناه نه خوند واخلي. نن سبا خو پکې بوډاګان هم راغلي دي، سنت محمدي یعنې ښکلې ږیره به یې پرېښې وي، یا به ډانس کوي، یا به جینکو سره ویډیوز جوړوي، یا به په سندره لپ سینګ کوي چې یو غلط تصویر ځوان نسل ته وړاندې کوي. په دې کې ډېر زیات پښتانه هم دي. دوستانو کله چې د یو کور یا کلي مشر په داسې ګندګۍ کې ورګډ شي نو پوه شئ چې دغه قوم د تباهۍ ښکار کېدونکی دی. موږ په دې باندې مخکې هم ویډیوګانې جوړې کړي دي ځکه چې دې هر څه زموږ ځوان نسل خراب کو او خصوصا نن سبا ځوانانو ته ځان په سنت محمدي یعنی ګیره باندې ورته ځان ښه نه ښکاري. ښځې هم پرده او حجاب نه خوښوي، جینکۍ تنګ لباس اغوندي چې دا ټول د انټرنیټ او ټیک ټاک په لیدلو سره دغسې شوي دي او غلط استعمال د دوی په ذهن کې ناست دی. زما د خبرو مقصد هیڅکله هم دا نه دی چې تاسو انټرنیټ مه استعمالوئ، بلکې زه دا وایم چې د انټرنیټ استعمال داسې وکړئ چې تاسو ته او ټولنې ته ترې فایده ورسیږي. امید لرم چې زما د خبرو په مقصد به تاسو پوه شوي یې. که څه نظر لرئ خپل نظر را سره کمنټ کې خامخا شریک کړئ او له نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو راته اجازت راکړئ، په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.